من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. دا سورة البقرة دا آیات نمبر دے 200 او 201 او 202. د حج احکام او مسائل هغه بیانېږي. وس الله پاک وایي چې کله د حج د ارکانو نه فارغ شیو نو په کثرت سره الله چې دنو یادوي. حکم دی د الله چې الله ډیر یادوي او په دې کې وقوف منا ذکر کیږي. په منا کې چې دنو د قیام خبره ده او رد ده په هغه حاجی باندې چې هغه صرف دنیا غواړي. په بدبخت حاجی باندې رد کوي الله چې صرف دنیا غواړي. نو په دې کې دا خبره بیانېږي. فإذا قضيتم مناسککم نو کله چې تاسو پوره کوي کارونه د حج خپل نو فذکروا الله نو یادوي الله لره. ګوره حج نه ده دا په اتمه د ذوالحجې باندې شروع کیږي. دې ته یوم الترویه وایو چې په دې کې به د ماسپښین مونځ د مازدیګر مونځ د ماښام او د ماسوتن مونځ په مینا کې په اتمه ذوالحجه باندې مینا ته به ځې او بیا چې هلته د سحر مونځ وکړو نو بیا به نهمه د ذوالحجې نو بیا به عرفات ته ځې او چې عرفات کې د ورځ تېره کړله ماښام چې نور تیر شي ډوب شي نو بیا به چېرته راځي بیا به مزدلفې ته چې دی نو راځي او په مزدلفه کې به شپه چې دی نو تېرې نو چې شپه دې تېره کړه هلته نو په سحر له بیا لسمه د ذوالحجې اختر ورځ چې ورته ویو نو په دې باندې بیا غټ شیطان چې دی نو غټه جمره چې دی نو هغه به وولي قرباني به وکړي یخته به یا واړه کړي یا به یې وخره او په دې ورځ باندې طواف ته چې دا طواف فرض دی په لسمه د ذوالحجې باندې دا طواف د نه پاتې نه شي. دا طواف به وکړي د هغې نه پس به سعی بین الصفا والمروه وکړي نو دا کارونه د حج ختم شو او بیا سباله او بل سباله بیا شیطان نشته دي نو دا ورځې بیا په مینا کې چې دی نو تېرول دی په مینا کې به دا ورځې تېرې نو کله چې دا کارونه پوره شي مناسککم افعال او کارونه د حج نو فذکروا الله نو یادوي به الله نو الله به ډېر یادې که ذکرکم پشان د یادولو ستاسو آباءکم پلارانو خپلو لره. ګوره قرآن چې دی نو حکم هم کوي د یوې خبرې او هلته رد هم د جاهلیت په کار باندې رد ورسره هم کوي. د جاهلیت په زمانه کې به د قریشو چې دی نو حج کولو نو مینا ته به لاړه نو هلته به چې دی نو بیا د پلارانو او د ډر نیکونو د نیکونو قصې به چې دی نو شروع کړې. یو به ویله چې زما پلار چې دی نو هغه داسې سخاوت چې دی نو هغه کولو د هغې به میلمانه ډېرو. بل به پکې وویله چې دی نو زما پلار به چې دی نو د هغه بهادري به چې دی نو بیانوله شجاعت به چې دی نو یادولو او دغه شان چې دی نو بل به پکې وویله زما پلار چې دی نو د خلکو خدمت به کوو کار به وله خلکو له کولو. نو الله تعالی په دې باندې رد کوي دا په ذل خبرې پرېږدئ الله یادوي صرف دا کارونه به نه کوئ او داسې یادوي چې د پلارانو نه چې دی نو زیات یادوي که ذکرکم
آباءکم پشان د یادولو ستاسو خپلو پلارانو لره او اشد ذکر او په معنی د بل له بلکې زیات په یادولو سره الله لره د دین الله زیات یادوي. عبد الله ابن عباس وی رضی الله تعالی عنہ چې څنګه معشوم نه ده معشوم یو خپل پلار چې دنو څنګه یادایو بابا وته وی اب وته وی د مینې او د محبت د وجې نه دا معشوم بچی خپل پلار یادایو. نو دغه شانته کې چې دنو تاسو الله چې دنو یادوي سره د محبت نه الله یادوي. او دویم چې دنو هغه چې څنګه تاسو خپل پلارانو شجاعت او بهادری او دا بیانوي نو دا پرې دیو بلکې الله په کثرت سره یادوي. او دریم دا تشبیه نه ده دا په وحدت کې ده په وحدت کې چې څنګه سره په دې باندې چې دنو هغه خوشاله چې د سړی پلار چې دنو هغه یو وي کته چاته وي چې ستا پلاران دو دي نو په دې باندې خپه کیږي. د شرکت په پلارانو کې نسبت کول دا څوک نه خوښیو او نه څوک دې ته تیار دي. نو دغه شان دي کې تاسو الله وحده لا شریک چې دین هغه یاد کړو الله یوازې یاد کړو دا هغه بڑای بیان کړي دا هغه لوی بیان کړو دا الله عظمت چې دین هغه بیان کړو او دا په ذل خبري د پلارانو د نیکونو د ډر نیکونو چې دین هغه پرې دیو. نو دا الله د یادولو حکم وشو او رد په څه باندې وشو د مشرکانو په دې غلط رسم باندې چې هغوی به دا پلارانو قصې کولې. په من الناس نو ځینې د خلکو نه دا اوس دلته څلور قسمه انسانان ذکر کیږي څلور قسمه دو د حاجیانو نه دي او دو چې دی نو هغه مخکې را روان دي چې هغه پکې طبعا ذکر کوي چې حاجیان نه دي بلکې عام خلک ته. نو په دې پسې ځکه ذکر کوي چې د خبرې نه خبره پیدا شوه نو هغه پسې مخکې را رواني. یو قسم حاجی دا دی چې هغه صرف چې دنو دنیا غواړي دا بدبخت انسان دی بدبخت حاجی دی چې تللی دی چې صرف دنیا دی غواړي د دنیا دا عبادت نه دی د دنیا د پاره کوي چې مال راته ملاو شي پیسې ملاو شي کار او تجارت می چې دنو روان شي او یا چې دنو اولاد غواړي دا غي د پاره تل دا انسان په دې باندې پوي کنه چې په دې حج کې په دې عمره کې دعاګانې قبليږي. نو راشه ستاسو کاروبار صحیح نه دی روان راشه د دعاګانې وکي نو دا کاروبار او دنیا به روان شي. یا یو سړی مشرۍ ته ودرېږي وټونو ته چې دنو ولاړل او الته چې دنو لاړ شي چې الکه دعاګانې وکما او چې زه وټونو وګټم او مشرۍ چې دنو ماته ملاو شي نو الله د دې حاجی بدی بیانوي دا ډېر بد حاجی دی یوازې دنیا غواړي. او زموږ دا خلک په دې عام معاشره کې هم داسې دی حدیث کې راځي ور جمعې منزل چې راځي نو درې قسمه انسانان راځي. یو هغه چې هغه له لعب والیو غب شپ لچې دنو جمعات ته راځي بل هغه دی چې د هغې څه حاجت دی وایي لاړ شم به د جمعې مونځ دی او دا به وکړم او دعاګانې به وغواړم. بل حاجی هغه دی بل جمعې والا هغه دی چې هغه وختي جمعات له راځي او په دین او په مسلو باندې چې دنو ځان پوهه کوي او په دین باندې ځان پوهه کوي دا غوره انسان دی. دغه شان دي زموږ دا خلک دی چې پیسې وسره وشي بیا په جمعات کې نه او چې کله پیسې او کار کسب خراب شي بس جمعات ته بچی دنو راخلاص شي وای بس حالات می خراب دي چې دا ټیک شي. نو دسی انسان د الله نه خوښ دسی انسان الله بدی بیان یو که هر قسم حالات دي خدا الله بندگی بچی دینو کې د کاروبارونو تجارتونو لپاره د الله بندگی نه او نه حجونه دي. نور مې یقولو پمن الناس نو باز د خلقنا من اغدی یقولو چې وای ربنا رب زمونږه آتنا راکی مونږ ته په دنیا په دنیا کې یعنی هر شی وما له او نشته در لپاره په آخرت په آخرت کې من خلاق صحیح سو صبرخه دا کافر سره ولګي مشرک چې حج کوي
نو د هغې نه حج قبلیږي او نه چې دی نو په آخرت کې د هغې څه حصه شته او که د مسلمان سره ولګې نو مسلمان حج خو به چې دی نو قبول شي فرض به چې دی نو ادا شي و د دنیا دپاره تللی دی نو په آخرت کې به ورته د دې هغه ثواب او بدله میلاو نه شي کما اجر او ثوابونه چې دي په آخرت کې به د هغې نه چې دی نو محرومه شي حجي نو دا یو قسم انسان شو ومن الناس او بعضې د خلکو نه من هغه دی یقولو چې وایي دا دویم قسم چې دنو ذکر کیږي چې نیکبخت حاجي دی چې دنیا هم غواړي او آخرت چې دنو هم غواړي من هغه دی یقولو چې وایي ربنا ای رب زمونږه آتنا راکې مونږ ته په دنیا کې حسنتن ښایسته ژوند و په الآخرت او په آخرت کې حسنتن ښایسته ژوند وقنا عذاب النار او وساتې مونږ د عذاب د اور نه دا دعا نه ده دا دعا ډېره جامع ده چې ته حج ته لاړ شې نو داسې قسم دعاګانې کوه چې په دې کې هم دنیا هم داخله ده او هم آخرت داخله ده چې یو سړی وایي یاره که زما دنیا نه ده پکارو صرف آخرت غواړم دا هم غلطه ده نبی علیہ السلام یو صحابي تپوس له ورغی او هغه بیمار شوی و ډېر کمزوری شوی و نبی علیہ السلام ورته ویل تاسو دعا کړله وایي ما داسې دعا کړله چې الله په آخرت کې کوم عذاب مال راکې نو هغه مله په دې دنیا کې راکې نبی علیہ السلام ورته ویل دا خو تا ټیک دعا نه ده کړې دا دعا یې ورته وښودل چې دا وایه او نبی علیہ السلام د هغه دپاره دعا وکړه نو بیا هغه ښه شو داسې به نه چې ځان پهلوان حسابې چې زما خو دنیا ته حاجت نشته په دې دعا کې عاجزي ده چې الله زه محتاج یم په دنیا کې هم تا ته محتاج یم مال راکې عاجزي ده په دې کې ځان الله ته عاجزه کې حسنتن دا حیات حسنه ویل کېږي ښایسته ژوند معیشتن حسنه یعنی هغه رزق چې دی نو هغه پراخ رزق راکړی شي تفسیر ابن کثیر ویلی چې حسنتن دا هر خیر چې هر خیر په دې کې راغی او د هر شر نه بچ کېدل په دې کې راغله حسنتن کې مطلب دا شو چې الله داسې ژوند راکړي چې په هغه خیر او خیري او د هر قسم شر نه چې دی نو هغه ما بچ کړي دې ته حسنتن وایي زاد المسیر تفسیر دی هغې معنی د حسنتن کړله چې ښایسته بیبي راکې نیکه بیبي او نیکه زنانه دا هم په حسنتن کې ده او حدیث یې ول راوړی د نبی علیہ السلام چې فرمایي نبی علیہ السلام الدنیا متاع وخیر متاع الدنیا المرأة الصالحه دنیا متاع ده خو په دې متاع کې بهترین متاع چې دی نو هغه نیکه چې دی نو ښځه ده نیکه زنانه ده چې نیکه بیبي ورته میلاو شوه نو ژوند به دې ښایسته یو او که بده زنانه او په ناکاره زنانه باندې واوښتي نو ټول ژوند به دې په اور کې بیا دا ژوند به دې عذاب بیا نو نیکه زنانه څه ده دا حسنتن ده او نیکه زنانه هغه ده صالحه زنانه هغه ده چې ته د بهر نه راشې او ستړی او کار دې کړي دیاړي او مزدوري دې کړي نو چې ته راشې او تا ته چې دی نو خوراک درکړي او چې ستا په هغې باندې نظر ولګي او د هغې په تا باندې نظر ولګي نو خوشحاله شي بالغ درته سم کړي او ستا خبره چې دی نو هغه مني نو دغه چې دی نو نیکه زنانه ده مرأة الصالحه نبی علیہ السلام حدیث کی فرمایلی چې اذا صلت الامرأة خمسها اذا صلت المرأة خمسها وای کومه زنانه چې پنځه وخته چې دی نو هغه مونځ کوي وصامت شهرها او د رمضان روجې نیسي یوه میاشت وحفظت فرجها او د خپل ځان چې دی نو حفاظت کوي وآتت بالها او د خپل خاوند تابعدار یو نو دخلت من ای ابواب الجنت شاءت وای د جنت د کومې دروازې نه چې داخليږي
نو دروازې ورته چې دنو کلاو دي. دومره سپي نشته په زنانه باندې چې دا کارونه کوي. د جنت اته وانه دروازې ورته کلاو دي. پنځه وخته مونځ، د الله او د رسول خبره منودل، رمضان روجې نیول، د خپل خاوند تابعداري کول، نو دا به صحیح، دا به چې دنو جنت ته به داخلي. او بل حدیث کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام په مخ کې د 2 زنانو تذکره وشو. وای و زنانه دا ډېر منځونه کوي، ډېر روجې نیسي، حجونه عمرې کوي، او مصیبت په کې دا د گاونډیان خپل خپلوان ته خپه دي. نبی علیہ السلام څه وویله؟ وهي فی النار، دا به اور ته ځي. د دې دومره منځونو، د دې دومره صدقو، د دې دومره نیکو باوجود خپل خپلوان گاونډیان ته خفه دي. او بل زنانه تذکره وشو نبی علیہ السلام خواته، و یو زنانه د منځونه او روجې او حجونه ډېر کم دي، او کمال پکې دا دی چې گاونډیان دا خپل خپلوان دا خلک دي، دا خوشحاله دي، اخلاق یې ښایسته دي. الله رسول څه وویل؟ وهي فی الجنه، دا به جنت ته ځي. نن د خپلې معاشرې تاسې وګورئ که نه، دینداري او منځونه او حجونه او وظیفې او ختمونه هر څه ډېر دي، خو د یو بل نه رشته داران او ګاونډیان نه دي خفه دي. نو په دې منځونو او په دې صدقو په دې باندې به ته څه وکړې؟ چې د الله رسول زموږ خبره نه ده، د الله رسول ویلي چې اور ته به ځي. او د دې نه خلکو څه جوړ کړه یاره؟ هېڅ دې خلکو جوړ نه کړله. په کلونو کلونو باندې د خلکو د یو بل سره چې دنه وراني او د زنانو مسلې دې ټولې. سړی دا کارونه نه کوي، دا چې زنانه سړی ته څه ووایي هغه په هغې باندې عمل کوي. نو ولې ځان جهنم ته رسوي؟ بل حدیث کې نبی علیہ السلام دا وویله، وایي زه جنت ته لاړم. صحیح حدیث دی. نبی علیہ السلام وایي جنت ته چې زه لاړم، نو ما په دې جنت کې غریبانان خلک ډېر ولیدله، فقرا مې ولیدله. او جهنم ته چې زه ورغلم، نو ما پکې چې دنو زنانه په تعداد کې زیات ولیدله، زیات، او مالدار خلک مې پکې زیات ولیدله. نو چې دا خبره نبی علیہ السلام زنانو ته وکړله، صحابیاتو ته، نو هغوی تپوس وکړو، ای د الله رسوله دا ولي په دې جهنم کې د زنانو دا تعداد ولې زیات دی؟ نبی علیہ السلام وفرمایله چې تکثرن اللعنه و تکفرن العشیر، چې دا 2 کارونه دي پکې. یو ډېر لعنت کوي، خیرې ډېرې کوي، ماشومانو ته او چرګانو ته او هر څه ته چې دی نو خیرې کوي، په خوله باندې سمه خبره نه یو. او د دې خیرونو ځان ساتل پکار دی. هېڅ پته نه لګي چې هغه ټیم د قبلېدو وي، چې قبول شي نو بیا به ته جاړې. او بل چې دی نو تکفرن العشیر، د خاوند چې دی نو نافرماني کوي، د خاوند نافرماني. نو دا 2 کارونو په وجه باندې به ښځې جهنم ته ډېرې ځي. بیا ورته نبي علیہ السلام علیه صدقې ډېرې کوئ او ځان د اور نه چې دی نو هغه بچ کړئ. او نور جهنمیانو زنانو په باره کې هغه حدیث دی چې کاسیات عاریات، چې جامې به اغوستي، جهنمیه زنه جهنم ته چې کومه زنانه ځي د هغوی صفات نبی علیہ السلام بیان کړلي. جامې به اغوستي، جامو د اغوستو باوجود به بربنډي، یا به نری یا به پسې کلکې نښتي، لکه پینټ پاجامه اوس چې کومه کلچر دی. او دا یخته به چې دی داسې بوس کړي، نیغ مې پورته ودرولي لکه د اوښ هغه خوب. وای دا وای جنت ته څه کې؟ نبی علیہ السلام وای چې د جنت بوی چې دی نو نشي لیدلی، بوی محسوسولی نشي، چې د جنت بوی چې دی نو هغه په سوونو کلونو باندې چې دی نو هغه محسوسیږي. نو کومه مسلم زنانه نه یو، مسلمان زنانه، هغه دې ټي ویګانو ته او ډرامو ته د دینه کلچر او ثقافت نه زده کوي، د الله او د رسول تعلیماتو ته ګوري. ساده جامې، ساده ژوند چې دی نو هغه تېرول پکاري. الله او رسول چې څه ویلي هغه شان.
مسلمان زنانه هغه دی چې د هواګانو دا روخ چې دی نو دا بدلی ګوره چې دنیا یو روخ روان دی په یو طرف مغرب معاشره باندې روان دی نو دا به څه کوي دا هم په هغې پسې روانې پیشن پسې روانه یو دا به د هغې روخ چې دی نو بدلی اسلام طرف ته به چې دی نو راولي د اسلام چې کومه کلچر او ثقافت ته په معاشره کې به هغه عام کوي پرده حیا غیرتو دا په زنانه کې او نور تفاسیر ویل چې لفظ حسنه نه ده دا تمام ظاهری او باطنی چې کوم خوبیان دي او کوم صفاتونه دي هغه ټول په دې حسنه کې چې دینو داخل دي په دنیا کې حسنه دا ده چې د انسان په بدن باندې چې دینو روغي بدن باندې روغي صحت دا حسنه ده او دا انسان اولاد بچي ډیر اولاد دا حسنه ده رزق حلال دا حسنه ده او په رزق حلال کې چې دنو بیا وسعت او برکت دا حسنه ده او د انسان چې کومه دنیایي ضرورتونه چې هغه پوره شي مکان دی سورلی ده ضروریات چې کومه هغه پوره شي اخلاق ته ښایسته اخلاق علم نافع دی علم نافع چې څومره علم تا ته راغلی دی د هغې مطابق ستا عمل هم هغه شانتې دی دا حسنه ده چې د انسان عقیده چې دی نو هغه درسته شي عقیده صفا سوتره شي په تعویذونو په کوډو په منترو باندې نه یو په جادوګرانو باندې نه یو په قبرونو په دې باندې باباګانو باندې نه یو صحیح عقیده بساتي دا حسنه ده د صراط مستقیم هدایت سړی ته وشي دا حسنه ده په عبادتو کې اخلاص پیدا شي دا چې دنو حسنه ده عبادت کې اخلاص د الله د رضا او د آخرت حسنه څه ده چې بېشمار نعمتونه دي د آخرت حسنه دا ده چې د الله رضا د الله دیدار په قیامت کې د عرش د سوري د لاندې کې ناستل او جنت ته چې دنو بې حساب ننوتل دا د آخرت حسنه ده نو دې ټولو ته چې دنو شامل لخوا نو دا دعا به څه کوي دا به وې په دې کې هم دنیا راغله ځان به الله ته عاجزه کوو چې الله دنیا هم راکړي او آخرت هم غواړه نو دا جامع دعا د نبی علیه صلات وسلام به دا دعا چې دنو ویله وقنا عذاب النار وساتې موږ د عذاب د اور نه درېیمه خبره پکې څه ده د جهنم د اور نه دي نه پناه غواړي دي نه به غافله نه یي ګوره مؤمنان د دې نه غافله نه دي چې اور دی او جهنم دی د دې نه به پناه غواړي پناه چې کله هم دعا کې لاس اوچتوه الله دا اور نه چې دی نو بچ کړي او مانځه په دې آخره کې نبی علیه صلات وسلام دا اللهم ربنا دا دعا هم شته د دې نه علاوه بل دعا ده چې هغه هم ویل پکار دي اللهم انی اعوذ بک من عذاب القبر واعوذ بک من عذاب النار واعوذ بک من فتنة المسیح الدجال واعوذ بک من فتنة المحیا والممات دا دعا چې دنو ویل پکار دي او که دا نشي ویل نو چې دعا کې د جهنم نه پناه غواړه د دې نه به غافله نه مسلمانان د دې نه غافله دي چې جهنم هم شته اور هم دی اصل دنیا په شان اور خو نه دی هغه الله چې دنو پیدا کړی دی دنیا د دې اور نه سو چنده چې دنو هغه زیات خطرناک دی او د هغې جوړوالی او د هغې عذابونه هلته چې دنو مرګ پکې بیا نشته چې دې نه چېرته غافله نه شي دا اوس ستا په دعا کې شامل اولئک دغه کسان کومه کسان دا اشاره چاته ده دا نیکبخت حاجیان چې هم دنیا غواړي هم آخرت غواړي او هم د اور نه پناه غواړي لهم د دیو دپاره نصیب برخه ده برخه سره د ثواب ده مما د هغه عمل نه کسبو چې دیو کړی دی چې دیو ګټلی دی یوازې دعاګانې نه دي کړي بلکې د دعاګانو سره سا عمل هم چې دی نو کړی دی په حج کې اعمال کړلی افعال په صحیح طریقه باندې ادا کړلی نو دیو له چې حصه ده او برخه ده دا کوم اعمال چې دیو کړلی نو دا به ته کله میلاویږي والله سریع الحساب دا به ته زر میلاو شي الله جل حساب کوونکی دی
الله به زر حساب وکړي نو دیو ته به د هغوی اجر چې دی نو ملاو شي. کم چې دنیا غوښتې د هغې ته په دنیا کې هم څه ملاو شي، خو چې کومه چا دنیا او آخرت دواړه غوښتې دي نو هغې ته به دواړه حصې چې دی نو دواړه برخې د ثواب ابو ته په آخرت کې چې دی نو ملاو شي. او الله زر حساب کوونکی دی. مطلب دا دی چې حدیث کې راځي داسې د خلکو په ذهن کې به سوال هم پیدا کېږي چې دومره مخلوقات دي او دا حشر دی، د دې حساب به څنګه کوي؟ نو ځان به د الله تعالی په شان کې نه ګڼې، انسانانو په شان به نه ګڼې. انسانان خو محتاج دي آلو ته او په هغې باندې چې دی نو د چا حساب کوي نو هغې باندې ډېر وخت لګي، څو کاله. نو حدیث کې راځي وایي د دنیا دا ورځ چې نه دي نصف ورځ د دې دنیا ورځ چې کومه نیمه ده په دغې حساب باندې به دغومره ټایم لګي. نو الله به زر حساب کوي. چا چې څه کړلي د هغې بدله اعمال ابو ته پوره چې دین ملاو شي. ته به دنیا کې ګورې نه څومره مخلوقاتو له رزق ورکوي، چېرې څوک د رزق نه نهر پاتې شو، څومره مخلوقات دي هغې له الله رزق ورکوي او رزق چې دی نو پیدا کوي مو او ټولو مخلوقاتو ته هم چې دی نو دا رزق رسیږي. نو چې دا الله ته ګران نه دی نو حساب ورته څه ګران شو یار؟ نو حساب ورته چې دی نو هم آسان دی. بس دی نو ښه جي. فاذا قضیتم نو کله چې تاسو پوره کوئ مناسککم کارونه د حج خپل نو فذکروا الله نو یادوئ الله لرا که ذکرکم په شان د یادولو ستاسو آباءکم پلارانو خپلو لرا او اشد ذکرا او په معنی د بلکې زیات په یادولو سره الله لرا، بلکې زیات یادوئ الله لرا. الله یادول څه دي؟ الله په توحید کې یوازې چې دی نو الله یاد کړي، منځونه وکړي، نفلونه وکړي، عبادات وکړي، ذکر وکړي، تلاوت وکړي. فمن الناس نو ځینې د خلکو نه من هغه دی یقولو چې وایي ربنا ای رب زمونږه آتنا راکړې مونږ ته په دنیا په دنیا کې هر شی وما له او نشته دی د هغه دپاره په الآخرت په آخرت کې من خلاق څه برخه. ومنهم او بعضې د دیو نه من هغه دی یقولو چې وایي ربنا ای رب زمونږه آتنا راکړې مونږ ته په دنیا په حسنتن ښایسته ژوند وفي الآخرت او په آخرت کې حسنتن ښایسته ژوند، یعنی په آخرت کې بیا جنت دی او په دنیا کې حیات حسنه دی او معیشت ښایسته دی. وقنا عذاب النار او وساتې موږ د عذاب د اور نه. اولئک لهم د دغه کسانو دپاره نصیب برخه ده ثواب دی، برخه د ثواب ده مما د هغه عمل نه کسبو چې دوی کړي دي. والله پاک سریع الحساب جل حساب واله دی. یو کس یې ووایو بسم الله الرحمن الرحیم. فإذا قضيتم مناسککم کله چې تاسو پوره کړئ ارکان د حج فاذکروا الله پس یادوئ الله که ذکرکم په شان د یادولو ستاسو آباءکم پلارانو ستاسو لره او اشد ذکرا یا زیات یادوئ الله بلکې زیات یادوئ الله لره. فمن الناس پس بعضې خلق دی بعضې خلق من هغه څوک دي یقولو چې وایي ربنا ای رب زمونږه آتنا فی الدنیا راکړې موږ ته په دنیا کې راکړې موږ له دنیا وما له فی الآخرة من خلاق او نشته د هغه دپاره په آخرت کې څه حساب. ومنهم او ځینې د دوی نه من هغه دي یقولو چې وایي ربنا ای رب زمونږه آتنا راکړې موږ ته فی الدنیا په دنیا کې حسنة خوشحالي وفي الآخرة حسنة او په آخرت کې ښه ژوند وقنا عذاب النار وساتې موږ د عذاب د اور نه. اولئک دا کسان چې دي زموږ د دوی لپاره نصیب حصه ده مما د هغه عملونه کسبو چې دوی کړی دی. والله سریع الحساب الله پاک ډېر زر حساب کوونکی دی. اللهم احسن عاقبتنا.